او دردونو خدا سي دردونه دي مراد به چی زما د شپې کمالي کرا داسې پښتانه دي ما خو تا دوی چې زمونږ لپاره ختمونه وکړل که هغه د افغانستان دي که د خیبر پښتونخوا دي که مسافرونه دي جاندا صاحب تاسو خپل کانټیکټ نمبر مینه ورته وای دا راته وای چې واده مخړې بچی مچ مشته وہ جس طرح سو ابائی ہے لگا کم نے پیدائش مکم دے گیش فنکار چتر سو پوری پر سکرین میں نہیں کہنا نو دوم لڑی ری یاران بم دی بار سار سڑے خپل پر دے بم دی یاد ای او سی کلا پری ہوا تھے کہنا بیا دا خبر نیشتا دے من بیا سو دی یار مرنگ نے کئی ہوئی دا سنے چی پمک سو بگار وانے چی ډیر خفه خفه یاران به ټول رضا کم ډیر خفه خفه یاران به ټول رضا کم اے دولت کا پلاس میں چرتا راغلی سلامنا ملگور مراد علی کاٹلنگ ما پرواز ٹی وی لخوا پروگرام فن او فنکار قدر منو نن نئی پروگرام زم په صوبہ پنجاب روات کې دی مندرا او دل تا زم سره کوم شخصیت میلم دین په پروگرام کې کوم فنکار کوم هنرمند میلم دی جانداد صاحب نیقین چې ستارو محتاج نه تاسو ټول فیج نه په پښتو فلم ټی وی سټیج کې دی یو ډیر لوی نوم ګټل یو ډیر لوی عزت ګټل یو ډیر لوی مقام الله تعالی ورکړي دوی بیمار هم دوی سره خبرې تر کو دوی بیمارې په حق لا دوی د شو بیس په حق لا دوی د هنر په حق لا دوی حال به هم ته پوسو نو جانداد صاحب ټول نمبر وړاندې خو تاسو ډیر زیات شکریا ادا کوم چې په داسې حالاتو کې تاسو بیمارې مونږ لم ټیم راغو پروګرام کې مونږ لم عزت رو بخو نو ډیر زیات مننه کوم ډیر شکریا ادا کوم په خپل پروګرام کې ته هر کله هم مراد بھائی اللہ دے خوشحالہ کا زو ستا سو ڈیرا شکریہ ادا کوم چې تاسو دونه لره نه مال دل تر راغله او مطلب زم د خپل مینوالو دوستانو ته مخامخ کرم اللہ خوشحالہ کا اجاندا صاحب خبر وکول خوړمبه راته ټول نه دا وای چې تاسو په جون به خبر کې په شوویز به خبر کې تاسو بیمارې خبر کې خوړمبه تاسو دار ته وجه تاسو ابایي لکه کوم پیدائش مکم ځای کې شوی وہ سوتا سو پنجاب کی پاتے کی آپ پنجاب تو خیر زو سو سر عالم او مراد بھائی زما پیدائش تے پیخور دے پکام نے مومندانی او مطلب پنجاب کے اس پاتے کی بدلتا بس خپل سات تیرون در تو چ واد مکھڑی بچی مچ مشتا او واد خو مکڑے دے بچی بس نہ بچی میں نشتے تعلیم مکڑی کنه مونږ کړی نه تعلیم نشته اداره ته وځه شو بس ته په کوم وخت کې راوتې سومره ډرامې مکړي سومره فلمونه مکړي دي دغه بار کې یرا دا خو رات اندازا نه لګي خو تقریبا ما د پی ټی وی نه پېښور ټی وی نه تقریبا 96 98 کې بس دا ماینر سپورټ کریکٹر له بتلم او دا به مې کولې ولې مې سپورټینګ کریکٹر یې کولې بیا غو نه بعد چې کوم دی نسٹرال کے مطلب زمین کے سمر سینئر فنکاران اسمر شہید صاحب شو علم زیب مجاہد صاحب و شنو ماما گلبالی دی اللہ پاکو بخی و دی سر با ما پا سٹیج مانے بس آو کار کولو بس دین با مجزدہ کرم کولو دا خوستا سو مازی و خوستا سو حال ترازو روان جن چکم دی ترازو نو دا سر تو دا بیماری پتا سو سنگ رالا دا سو بیماری دا دا مراد بھائی وسط ما لاہور کے فلموں ریکارڈنگ سور ازم شو نوی اچانک بس دیکھ پو مانے بعد سے چلو شو چی بالکل کار پرو کو سو او بس دار سنے ہو اس تو بس داد نہم امیش تھا نو بس پر کٹ پراتی لا فی الحال بس اگر دل بس سامنے شو کا بولے تو سا ساما کو پکی پیدا شوی تو لگا تکلیف میں ڈے زیاد دار چے بس کلا من خپیو پڑ سی کلا سن رہی شی کلا بالکل مڑی شی نو مطلب اگر جے تو کرا تا تکلیف دے دے او اللہ دے رحم وکی بس پراتی لا فی الحال
ادار ادو جنداد سے فلم انڈسٹری مبارک یو خبر زڑی مشہور اور مڈی زیات اور مخلق کچھ دیک منافقت ڈیر دی دیک جیل سپن ڈیر زیات مطلب یو سپر سٹار ای داغ ار یو بندہ تپوس کی دزما سرکار کی ڈائریکٹر وی پروڈیوسر وی رائٹر وی دزما سرکار کی کچھ کل الگ فلاپ شی یا بیمار شی نو بیا سو کو دغاڑن دی دی کی تاس دی بارک تاس وای یارا جیل سپن چکم دا خو پار فٹ کیشتا دے مطلب پا خاندان کی مشترے گا نا مطلب کستاد کاکا زوی اغم و جیارا دا ولی خشو مطلب تان بس آسی بس جلس کی گیا او پار زی کشترے باقی فنکار چی ترسو پوری پا سکرین مانی گا نا نو دوم لڑی ری یاران بم دی سار سڑی خپل پردے بم دی آدھائی او چی کلا پریو آتے گا نا بیا دا خبر نیشتا دے من بیا سوک دی یاری مرنگ نکی ہوئی دا سنی چی پا مونگ سوک بگار وانا چی مداغه د واجب یاده تاسو د رنګ مینګ نه کوي رحمان وای کار خپل پردی به معلوم شي رحمان کله کله د غمون باران خي بالکل کله کله د غمون باران خي نو ټلیفون باندې تاسو ملګری یاران دوستان کوي کنه کوي نه ونه نه کوي تاسو نو ټول کوي او بلدار چې کاغه سمنم زم پښتانه رونه دي کده لر دي کده بر دي مسله دي ټول قدر وکي که مسافرونه دي نو موږ ته رنګونه هم کړي دي دواګانې مرا لغواړي ډېر پکې زموږ افغانستان کې ملګري دي والله موږ لا ختمونه هم کړي دي دواګانې او مطلب دلته چې زموږ خپل پښتانه رونه تپوس هم کوي او الله دې ټولو قدر وکي الله دې ټول په سیحت روغ لري ا دره تو استاد خو مطلب د شو بزناله بل سکار خو نشته کنه نه نه نو گزار اوقات څنګه کیږي مطلب نو سر روزګار نشته شو بزم باندې نو وخت څنګه تیروي یار مراد به یو سپور خو بس منغه بس کیم خو بس زیم کنه نه سره په سیه تو کنه نو وس زما خو دغه د شو بز دغه لړو کو لګي وی کډیر وی غزا ها چلی دا بس سات بم په تیرولو او دغه نه لا ودا سې سنشت لري او باقی ولا بس چې سو وو هغه خو د سې لاړ نه او بس دا الله سره تناسي او چې ساړي موړي و او بس الله دې پردو ساتي او بس الله دې خوشالي نصیب کړي دا کور چې کوم سیګه پکې دا خپل لیکو پر دې کرای دې څه دې نه دا خو د کرای دې خپل چرته دې کرای دې څومره کرای ورکړې دې دې شپږ زر روپۍ کرای دا خرچه او د غار سره علاوه شو غواړم دا چې بلونه یې د غي بس راځي دا راته وې جنداد صاحب چې د کی پی کی حکومت کې خیال مخ کې او اعلان کړو چې رنګ به هر فنکار ل 50000 یا داسې غالبا سمنتلی ورکو او ځیفه مو کار کړو نو هغه تاسو سره سره بيته کړی یا 57 سره کړی نه نو حکومت د طرف سره بيته نه ده شوی او بل نو تاون مطلب ماز مز یواز ز سگه چی نور زمنګ دې سینیئر فنکاران دی په کټونو پراته دی غریبانو سن وخت نه بیماران دی او دا غي څه چا تاون نو کو ډیر خخ فنکاران زمنګ مړو شو او دا غي چا تپو سونه کو نو مو په کې دا پتم نه لی دا مطلب چې سینیئر تپو چاونو کو زما بس دا سینیئر قسم چې زه حیرانم کاله چې یار دې حکومت خو سنا ستاون کوله بل پنجاب کې وګور اتراش فنکاران سره تعاون کی او ډیر عزت یې ډیر قدر یې خو قدر یې او دا غي بس مطلب هر څه کی خو بس زمون پته نه لګی چې څه وجه ده بس الله کې زما په بار کې د غنور چې سمه بیماران دي هغه په بار کې دې زم خملګری دي هغه مونږ خبره کړې ده او ما خپل اخبار کې کتلی بده کې ما خپل ساز وای ما کتلی ولکه مطلب باغې چا صغور نه نه کړې نو څه پر سب مونږ ته سب مطلب خو خبر دي خو وګونه کانه کړې دي ما څه به وایو سمراد بھائی بس اجاندا صاحب تاسو دا بیماری دا کنه د دې د علاج معالجې سره بندوبست مطلب دی باندې خرچه سمره راځي دی اپریشن وکول غواړي کو دې سب وکول غواړي دې سب بندوبست دی یاره اپریشن خو راته یاد کړو خو اپریشن مولا وزن کوم په دې چې مطلب هغه سپتا نه لګي انا همیشه دلته اوس پکړ تیر کې بیا با کال نورم پروت یو بس ولا اوس خدای چې مطلب منګه داس الله تستر کی خدای پاک مو دم رکی چې ځان نه سر وړو پیدا او صرف غزیدی شو لګ ډیر کار روزګار کوي واقعي اپریشن چې وکړو بس بیا ما ډیر کنډم چې سړی او بل دادا چې او زور هم نشي کولی کارونه داسې دي چې ټول منډې را منډې دي بیا بنو وزن او چتاولې شي نه بس کولی شي کنه
نور به دا د خپو دا زما چې کوم دی دا رګونه بندې دي خپو ته مې وینه سمه نه ځي مطلب ستا له نامه نه پخکته ستا بیماري ده مطلب وینه ځي خو لکه مطلب هغه شانې نه ځي هسې کترې کترې ځي نو کله رامنې خپې وپړسېږي کله بالکل داسې وچې شي کله رامنې بالکل مړې شي او دردونه خو داسې دردونه دي مراد به چې زما د شپې کمالي کنه تکلیف د شپې ډېرې په یو اړخ باندې سات نه تېرېږي بس اللہ دے رحم کی مراد بھائی والا سب بس اللہ دے طرف ادا ہو پر ایسا تم دے اللہ لاکھ لاکھ شکر دے چھ دم رو کوئی کہنا تھا سر خبر ہی کو لے شو نا استا ډیر فینز ډیر مینوال دی پر اس کو یو کس تاسی د غشی چیرز دی انداسه بس تاسو علاج کوم نو غاړو تک دے ما دے تا بس غاړه نه دی دا دا ات کوم خبره کې مونږ شکر وازو چې طالب دې دې حالات کې سوک لاس درکی او بس مړه دا الله سری ته ناست الله دې بس رحم کړي او شته دې مړه ښه ښه ملګري شته دې ستاسو ډېر زیات فین دي ما په ټوله دنیا کې ستاسو فین زونه پښتانه دي ملګري دي داسې پښتانه دي ما خو تا دوی چې زمونږ لپاره ختمونه وکړل که د افغانستان دي که د خیبر پختونخوا دي که مسافرونه دي نو زمونږ لپاره دواګانې ختمونه والله چې ډېر راته ویلي دي خو مطلب دا دی چې بس مونږ چاته اوسه پورې دا واحد تاسو دلته رالی او ما اوسه پورې چاته ځان نه ما د پد تاسو اوسه پورې پروګرام نه دی راغلی په دې وجه چې تنګ او الله بس په خپل ځان هم تیر کړی دا برداشت مو کړی چاته ولاس نه دی نیول نه نه بس بس دا د الله تر طرفه دا نو اوس په دې کې څوک څه ویلی شي کنه او الله بس نور داسې څه نشته چې سړی مخکې وروسته څه روزګاري یا دا بس په کټ پروت دی ماښام له ولې څه راځي دا هم نشته خو الله مهربانه دی مړه الله به بس د دې نه دا ظاهریږي چې فنکار فرض کړو یو کس په فلم انډسټري کار کوي په ډرامه کې کار کوي خدا په بیک کې څه نه څه کاروبار زم چې کول فکار دی تاسو سوره ما زه دا خبره نورو فنکارانو ورونو ته کوم کنه چې دا اوس ما نه دی برتواري چې زما اوس مخکې وروسته ما څه کاروبار نشته همدغه فلم لینډ ته یا د شو بیس ته زمونږ سترګې وي که لږې وي که ډېرې مونږ براوړو دا هغه ځان نه بم پیغ نو الله پاک خو دې زمونږ د ټولو د دې فلم نه بل طرف ته ښایسته ثواب وکړي او الله دې بس مونږ خپل رحم وکړي خدا دې چې دې سره سره خامخا سناسو بیک کې سره روزګار پکار بالکل سل کله کې ګډی دي خو دوم نه روزګار پکاره چې زه سړی پیا ټیم په پاس کې ټیم په پاس کې ګانا استا سوډیر مینوال دی فینز مو دی غوې ته سم میسج ور کول غواړي یار زه باغې ته سم میسج ور کوم بس الله دې چې سمه پښتانه رونه دي ک په ارزه کې دي کا د لړ دي ک د بر دي ک مسافر دي الله دې کامیاب او خوشاله ساتي او هغه ته بس دا یو زمونږ میسج دی چې مونږ په دعاګانو کې یاد ساتي او چې مونږ باندې اوس ډېر تکلیف دی او بس مونږ د دعاګانې کوي چې الله پاک مونږ باندې دغه آساني راولي او الله دې هغه په صحت روغ لري او الله دې کامیاب لري تاسو پرس کوي او ما خو تاسو ته یو خبر وکړ کنه تاسو تاسو سره پر علاج در سو کول غواړي یا دغه سره کول غواړي نه سره خپل نمبر به سره شریک کړي تاسو سره کانټي کو کی بیا نمبر ولا بس مونږه اوس پر دې نه چاله نه ورکړ وای چې بیا خلک یو او څنګه ورم ډیر خلک کی ها او باقی زما نمبر ولی نو زبردل در کوم زبردل مطلب تاسو ورکې په سکرین باندې او چې څوک نور څه نه مړه څه دغه مونږ ته دوام کوي دا هم زمونږ لپاره ډېر غلیمت دی کنه نور چې کوم دی کنه چې څه دی په نصیب کې هغه به در سره کیږي او کته ډېر هم ځان دغه کې او مطلب خلکو ته سوالونه وکړو اجنداد صاحب تاسو خپل کانټیکټ نمبر مینه ورته وایي زما د موبایل نمبر دی 0331-93-83-867 قدرمنو دا او جانداد صاحب چې موږ سره خبرې ترې وکړې غف شپ مو سره لګو دا غوي حال مو ته پوسو دا غوي د بيماري په حق لا دا غوي د شوبس په حق لا د هلو زل په حق لا مو سره خبرې ترې وکړې اوی خپل نمبر موږ ته کانټیکټ نمبر را کته ستې وې خو نمبر دې د پاره در نه کچ دا سو کال کې او تنګول کوي یاد غه کوي اغه ملګری دې کال کې چې سو دوی سره مطلب ډونیشن کول غواړي ست د دوی علاج کول غواړي نو هغه کسان دوی سره رابطه کول شي باقي تنګول نه کوي ځکه چې دا هم یو فنکار دې بیمارم دې نور ټیم کارونه نشي اٹین کولی باقي زبوس تاسو نه غواړم اجازه ته هر شرط چې خوشاله اوسه عبادت اوسه الله فامان